ژوند ډیر بې مزې دی جی ژوند ډیر بې مزې دی جی دور د پیسې دی جی چانه چې تپوس کوم بس زرې زرې دی جی نن مې د دې زړه په سر درد بې اندازې دی جی مرګ ته نږدې شوي یو مرګ هم را نږدې دی جی مرګ ته نږدې شوي یو مرګ هم را نږدې دی جی نن به منیر نه چېړی دی نن بې نشې دی جی او زه خو یم چې بس به که ناوخته دی که نه ته وایه دغه والا کراچۍ والا سپین سپینې ووایه هغه بل ورته ووایه د ښار کې ورکه یاره د ښار هغه صحیح دی په ښار کې ورکه یاره که څه شي دا بله چې په مشانګله کې د کوم ویل تا به نه خبره نه خارو خوري ما به انتظار دا یې ډېر په پرمیش باندې وویله د خار نه راځې تا خود خامار خوري خبره نه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خار نه راځې تا خود خامار خوري یوازې مه پرېږدئ زخر به په لارو خوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلارو خوري دی یوازې مه پرېږدئ زخر به په لارو خوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلارو خوري او دغه لږ مازغمې دي دا به راله یارو خوري ته د ښاره نه راځې تا خو د خامارو خوري بیا سړی خفه شي نو بنګ اوس کې کوکنارو خوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګارو خوري دا سړی خفه شي نو بنګ اوس کې کوکنارو خوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګارو خوري او نیم غوزان در ورسئ نیم په لار ریبه تا خود خامارو خوري یا به د نظر وخوري یا به د ازارو خوري ای د چا خیرې به د ګل غوندې رخسارو خوري امونې رزړه به دې دا بې ننګه یا ښاره نه راځې تا خو د خامارو خوري یو زوړ نظم درته وایم روژه را روانه ده یو نظم درته وایم چې ښه کار په ژوند چرې د دې خلکو د لاس نه کېږي ښه کار په ژوند چرې د دې خلکو د لاس نه کېږي دوی د امید روجو نیونکو ته احساس نه کېږي دوی که روجې نه وي خو بس یوې مزې لی نه وي چې ماښام ښه بلا خوراک وکړمه دی لی نه وي یا یې بوډا پلار را پاسئ یا یې بوډۍ مور را پاسئ سحر وده شي روژه ماتې لی په زور را پاسئ یا یې بوډا پلار را پاسه یا یې بوډۍ مور را پاسه سحر وده شي روژه ماتې لی په زور را پاسه که روژه دا وي په څاروو درله روجې نیومه په دې قچرو په دې خرو درله روجې نیومه مننه که روژه دا وي په څاروو درله روجې نیومه په دې قچرو په دې خرو درله روجې نیومه زمونږ د کلي د ملا هم څو خبرې زده دي بس د یوسف او زلیخې خبرې ډېرې کوي د اعتکاف او سرسایې خبرې ډېرې کوي په لوی اختر د اسماعیل هغه واقعه بیان کړي په سندرغاړي او شاعر پسې خبرې وکړي زما د چمغه نه هر ماشوم نه یادېږي زما د چمغه نه هر ماشوم نه یادېږي زما د کلي هغه کونډې خیال کې چرته راځي که زه ګوپ کوم نو په ما باندې فتوې لګوي ما ته هندو ما ته کافر ما ته جاهل وایي که زما دا زړه وي دا ذهن وي او دا نظر وي نو ملا جان ستانه مخکې به جنت ته ځمه ډېره مننه دا خو ډېر فرمایشونه زه د خپل زړه منمه زه د هیڅ چا نه منم زه د خپل زړه منمه زه د هیڅ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه جو تا نه منم که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم یو څو شعرونه درته د بل نوي غزل ویمه چې ځینې تصویرونو ته تیلی وخه ځینې تصویرونو ته تیلی وخه بعضې ارمانونو ته تیلی وخه ذکر د بابا چې پکې نه وي نو داسې نصابونو ته تیلی وخه ذکر د بابا چې پکې نه وي نو داسې نصابونو ته تیلی وخه دا پښتانه ډېر جنازو ستړي کړه نور د دې لاشونو ته تیلی وخه
دا پښتانه ډیر جنازو ستړي کړه نور د دې لاشونو ته تیلی وخه هلته چې ولې شته د شرابو نو دلته د جامونو ته تیلی وخه پلار مې وای بچی چې زه ژوندی یم مور مې وای غمونو ته تیلی وخه ډیره مننه شوکت صاحب مهرباني دی شجاع خان نه دی هغه لګ نه کی بیا به دی وي رسو خیر ده سپین وای کوي سپین موایا کچون کوي مینوالو کتونکو زما په فرمایش باندې دا غزل ته ویل کېږي سپي ته زمری کارغه ته باز وایه سپکو ته درانه وایه که ژوند کوې او کوپر ته له سره کوپر مه وایه مړي ته اوده وایه که ژوند کوې یم منیره ځان بې نیټې مه وژنه بدو ته مې ښه وایه که ژوند کوې ډېره مننه